السلام علیکم وم نم نن بچ کم دی مونگا د لس قسمه میوه یعنی د فروټو نمونه په پښتو کې او په انګلیش کې یادو. انار. انار ته په انګلیش کې وای پوم گرینیټ. پوم گرینیټ. خټکی. او خټکی ته په انګلیش کې وای میلن. میلن. اندوانا. او اندوانې ته په انګلیش کې وای واټر میلن. واټر میلن. ټانګو. او ټانګو ته په انګلیش کې وای پیر. پیر. خوبانی. او خوبانی ته په انګلیش کې وای اپریکات. اپریکات. الوچای. او الوچای ته په انګلیش کې وای پلم. پلم. شلتالو. څوک ورته شوتالو وای. او دې ته په انګلیش کې څه وای پیچ. پیچ. انځر. او انځر ته په انګلیش کې وای فیګ. فیګ. کور. او کور ته په انګلیش کې وای گریپس. گریپس. املوک. او املوک ته په انګلیش کې وای پرسیمون. پرسیمون. نن چې کوم دی مونږه د لس قسمه میوه یعنی د فروټو نومونه په پښتو او په انګلیش کې یاد کړل نو د تلو نه مخکې مخکې زمونږه فیسبوک پیج لایک کړئ او دا ویډیو هم لایک کړئ او شیئر کړئ او زمونږه چې کوم د یوټیوب چینل دی نو هغه ته هم خامخا سبسکرایب کړئ. نو انشاءالله په بل ویډیو کې به بیا ملاوېږو. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. د الله پامان.